سلامونه او نیکې هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. نن تاسو ته د پرایویسي په هکله باندې خبرې کوم چې پرایویسي د څه او ولې موږ باید هغه ته احترام پرېږدو او ولې یوټیوب په دې هکله باندې ډېر ټینګار کوي او ډېر چینلونه هم د همدې ادرسه له منځه ځي. زیاتره زموږ د بعضې هېوادوالو څخه هم دغه چینلونه په همدې ډول باندې د لاسه تللي دي. حتی دوی پوهېدلي هم نه دي چې زموږ ستونزه څه ده. موږ خو کاپي رایټ ویډیوګانې هم اپلوډ کړي نه دي، موږ ښکنځل هم کړي نه دي، موږ بدې ردې هم ویلي نه دي، مګر بیا هم چینل یو په دوه مکملا له منځه لاړو. نو نن په همدې هکله باندې تاسو ته خبرې کوم چې پرایویسي یو تر ټولو مهمه موضوع ده او یوټیوب چې دی په دې هکله باندې د هیڅ چا سره ښه نه کوي چې هر یو دغه خلاف ورزي وکړه دغه چینل ژر تر ژره له منځه وړي. زه پر دغه موضوع باندې نن خبرې کوم او تر اضافي خبرې تېرېږو. که دا ستاسو لومړنی ویډیو ده نو ستاسو څخه هیله کوم چې د یوټیوب چینل د یوټیوب کورس ډېر ویډیوګانې اپلوډ شوي دي. تاسو لینک دلته پرېږدم، هغه وګورئ. انشاءالله چې دا ویډیو به تاسو ته لا هم جالبه شي. په یوټیوب کې موږ دوه ډول پرایویسي لرو. یو شخصي پرایویسي د هغه کوم کس دی چې یوټیوب چینل لري، او یو دا رقم پرایویسي ده چې هغه کوم کسان د یوټیوب کې چې ویډیو اچوي په هغه ویډیو کې مثلا په ښار او په بازار او په دې ځایو کې د خلکو سره مصاحبه یې کړې ده او بعضې خلک په دې ویډیو کې راځي او هغه د کسانو څخه اجازه اخیستل شوې نه ده، دا هم په پرایویسي کې راځي. نن تاسو ته اوله کې ستاسو په شخصي پرایویسي باندې خبرې کوم چې ستاسو د یوټیوب چینل پرایویسي څه ده. د یوټیوب چینل د پرایویسي دا ده چې تاسو کولی شئ په شخصي ډول باندې هم ویډیوګانې اپلوډ کړئ، مثلا په لیس ان لیس ډول باندې اپلوډ کړئ، پابلیک یې اپلوډ کړئ. دا ستاسو شخصي پرایویسي ده. او چې ته څه رقم خپل چینل غواړئ تنظیم یې کړئ، د هغه چینل تنظیم او ډیزاین چې دی هغه هم ستاسو خپل شخصي پرایویسي ده او ستاسو خپل اختیار دی چې څه رقم کوئ. دا یوټیوب تاسو ته د ازادي درکړې ده. اوس راځو د عام خلکو پرایویسي باندې خبرې کوو چې عام خلکو پرایویسي د څه. د مثال په ډول باندې تاسو ځئ په ښار او کلي او بانډو او د یو سیمې څخه ویډیو جوړوئ او هغه ویډیو خپل په یوټیوب کې اپلوډوئ. چې کله مو هم دلته یوټیوب کې ویډیو اپلوډ کړه، دغه خلکو چیرې تاسو نسئ کولی خپل په ویډیو کې پرېږدئ. که تاسو عیانا دغه کسانو چیرې خپل په ویډیو کې پرېښول، هر کس د دغه کسانو څخه کولی شي چې یوټیوب ته ایمیل واستوي، ستاسو د ویډیو لینک ور واستوي چې دغه کس زما چهره نشر کړې ده، زما اجازه نه وه. نو د همدې امله تاسو باید دې ته یو جدي اخطار ورکړئ تر څو دی پوه شي. که ستاسو چینل 1 میلیون سبسکرایبر نه چې 10 میلیون سبسکرایبر هم ولري، په همدې ډول باندې که یو شکایت پر تاسو باندې راغلو، مستقیم ستاسو ته سټرایک درکوي یوټیوب. 3 سټرایک چې درکړه تاسو چینل له منځه ځي. که 2 سټرایک راغله تاسو مونیټایزیشن له منځه ځي. په هاور سټرایک کې تاسو دپاره د ویو کمښت هم راځي او ډېر ستاسو لیدونکي به هم په همدې ډول کم شي. نو تاسو اولا کوشش وکړئ چې کله ویډیوګانې اپلوډوئ د خلکو پرایویسي ته احترام پرېږدئ تر څو تاسو ته دا ستونزه پیدا نه شي. څه موده وړاندې عامو افغان هم د یو مشهور یوټیوبر د یو مېرمنې انټرویو یې اخیسته وه، هغه بغیر له هغه اجازې دا ویډیو یې پورته کړې وه. نو تاسو هم چې کله د یو کس سره مرکه کوئ، په ابتدا کې دا باید تاسو دا ورسره سپینه کړئ چې دا ویډیو اپلوډیږي یوټیوب ته، موږ تاسو سره مرکه کوو. دغه خبرې باید ټوله ثبت شي چې ثبت شوه. که هغه کس موافقه وکړه بیا ویډیو واخلئ. چې کله مو ویډیو واخیستله، دغه خبرې باید ستاسو سره په هر شي کې ووسي چې کله هم یوټیوب په وخت پر توس باندې سټرایک راکړي، کاپي رایټ راکوي، د دغه کس معلوماتي ویډیو یوټیوب ته واستوئ چې موږ د دغه کس څخه اجازه اخیستې ده، موږ دې کس ته پیسې ورکړې دي چې د انټرویو مو اخیستې ده، په مفته سوې نه ده. دا هر څه باید تاسو په ارشیف کې وسي. بیا په هغه صورت کې که یو وخت تاسو سره دا ستونزه پیدا کېږي، تاسو خپل سوای چې خپل ستونزه حل کړئ. بعضې کسان دي چې دا ویډیو کله هم یوټیوب ته اپلوډ شوه، هغه خپل پخواني ویډیو چې ده مکملا ډیلیټوي او دغه باعث کېږي چې ځکه چې دوی سره ځای نشته، دوی وایي چې موږ هارډ ډیسکونه نه لرو، ځای نه لرو. نه، تاسو دپاره لازمه هم دا ده چې د خام مواد باید تاسو ولرئ. او که خام مواد تاسو څخه ولاړه، داسې بحث کېږي چې ډېر هندیان هم په همدې ډول باندې خپل چینلونه چې 1 میلیون سبسکرایبر یې درلوده، هغه 1 میلیون سبسکرایبر یې مکمله د لاسه ورکړي دي. دغه معلومات مې تاسو ته درکړه چې په پرایویسي برخه کې ډېر احتیاط وکړئ چې تاسو ته ستونزه جوړه نه شي. پرایویسي کې یوټیوب
ستاسو سره ټوکې ټکالې نه لري مستقیم ستاسو چینل له منځه وړي. دا سوه د خلکو د عام خلکو حریم. او اوس راځو د سوداګریز پرایویسي په هکله باندې خبرې کوو چې تاسو ځای مثلا په ښار او کلیو بانډو کې چې کله هم تاسو مرکه کوئ دلته ستاسو په ویډیو کې د بعضو خلکو په موټرانو کې چهرې راځي، د بعضې کمپنیانو لوګوې راځي، د بعضې کمپنیانو تابلوګانې راځي. نو په همدې صورت کې تاسو د دې اجازه نه لرئ چې هغه تابلو د هماغه کس بې اجازې باندې نشر کړئ. که احیانا هغه کس یو ورځ هم پر تاسو باندې شکایت وکړي چې زموږ تابلو په دغه ویډیو کې راغلی دی، دا ویډیو باید ډیلیټ سي او دې لپاره سټرایک ورکول سي، په هغه صورت کې تاسو ته سټرایک درکوي، تاسو ته اخطار درکوي او تاسو ته دا ستونزه جوړیږي چې کله هم تاسو ویډیو جوړوئ په ښار کې اولا کوشش وکړئ په داسې یو ځای کې ودرېږئ چې په نور تابلوګانې رانیسي او هم د نور خلکو چیرې رانیسي او چې کله هم چیرې راځي څنګه چې مې دلته تاسو ته وویلو دغه چیرې مکملا واخئ او باندې دا بلور ورته وایي دا څپې پرېږدئ تر څو سبا ستاسو د یوټیوب دپاره ستونزه جوړه نه سي. دا و د پرایویسي موضوع چې تاسو ته وړاندې کړل. دا موضوع ډیره مهمه ده. ډیر کسانو خپل یوټیوب چینلونه د همدې ادرسه د لاسه ورکړي دي چې حتی دوی پوهېدلي هم نه دي چې ما خو نه ښکنځل کړي دي، نه بدره دي مې ویلي، هېڅ شی مې ویلي نه دي. نو ولې بیا زه په همدې ډول باندې تباه و برباد شوم؟ دا خو دا موضوع شوه. اوس راځو په درېیمې موضوع باندې خبرې کوم چې درېیم موضوع پرایویسي. ډېر کسان دي خپل په یوټیوب چینلونو کې غیر قانوني تدریسونه ورکوي چې فلانکي سافټویر داسې وکړئ داسې حق کېږي او داسې وکړئ داسې کېږي، تاسو په وړیا ډول باندې کولی سئ. په همدې ډول دا کارونه چې دي چې کله هم یو کمپنۍ خبر شوي چې تاسو زموږ سافټویر په هکله باندې غلط پوهاوی خلکو ته ورکړی دی، هغه تاسو ویډیو لینک یوټیوب ته هستوي او تاسو په ضد باندې شکایت کوي چې دا شکایت یې وکړو مستقیمه تاسو ته سټرایک راځي او تاسو چینل له منځه ځي. نو زیاتره کوشش وکړئ چې کله هم یوټیوب داسې په باره کې خبرې کوئ لکه هغه یو زموږ ستاسو یو ورور دی فکس ویت ضابط د یو ویډیو هچولې وه چې تاسو سره کوم وړیا د یوټیوب پریمیم څخه یې ګټه اخیسته، یو بل اپلیکیشن معرفي کړی. دا ډول اپلیکیشنونه معرفي کول همدا ډول موضوعات که تاسو په یوټیوب کې هچوئ دا تاسو دپاره ډېر خطر لري. ستاسو چینل که هر څومره قوي اوسي دغه کمپنیانې له منځه وړي او په هغه صورت کې په بعضې وختو کې د پرایویسي موضوع درې سټرایک ته نه ځي، په یوه سټرایک باندې هم ستا چینل له منځه ځي. دا د نن ورځې موضوع چې د پرایویسي په هکله مې تاسو ته وویلو. درې موضوع ډېر مهم دی. یو شخصي پرایویسي ستا خپله ده، بل عام پرایویسي او بل تجارتي پرایویسي. تجارتي پرایویسي کې د خلکو د تجارت په هکله باندې خلکو ته نورې لارې مه ښیه چې څه رقم دا حق کې او څه رقم د هغه دا کارونه وکړئ او دا کارونه چې د ستاسو د چینل لپاره خطر جوړوي. دا و د نن ورځې ویډیو. تر بیا مو